اوس دا د دوه مال یو سمج نه راځي چې دا کور نه راشي بیا دا دا څه قصه ده. کور نه چې راشي دکان کې دا الله به کوي دا حل دی. اوس دې ته ګوره دا اوس دا څه قصه ده. پوزه خپله پاکول نه شي او راغلی دلته شیطانیله شیطانیله راغلی هاي ویو مو یاو ته چې شیله راغلی شیطانیله راغلی ته شیطانیله راغلی ته شیطانیله راغلی یه ته چې شیله راغلی شیطانیله ادا اوس اوس چل کو دی فرج سره نکو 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 خرابیږي دا بدل کرنٹ راکی دګی کرنٹ اومي کلا کلا کرنٹ راکیدا شونټو هټو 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 پیچھے هټو پیچھے هټو نی کرو کرنٹ بدل راکی تو با مکفا کرنٹ بدل راکی سپلائی واچوي شابه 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 سپلائی واچ ار اقوم چاکلیټ راکوم تاسو ښا چلو ښا دا واچ تاسو له چاکلیټ راکوم چپ تو خیما ته سیدا چول لیک الٹا تو با تو با الٹا دیکھا الٹا دی الٹا دی سیدا کا سیدا واچو سیدا واچو شاباش ای شاباش ابل کیم واچو دچ چل دی سپلو سر بارو خط لی غلا لا ها راش تعالی چاکلیٹ را کوم راش کتا کوش زتا سو بارو ز چاکلیٹ را کوم زئی زتو با بارو در گزر را کوم سیدا دا والا چاکلیٹ را کوم دا والا یو تو اخلا اون صدا یو تو اخلا یو تو اخ چلو خا جب کور کی ڈوڑے خرو اگے نہ پستا بیا گپ لگو جائی بائے بائے او کا توبہ